اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قدرمنو کتن کو زیم ستاسو رور ستاسو قربا حماد یوسف زئی قدرمنو کتن کو نن منگ سر اخپل درون خوب مشر باچا خان میڈیکل کمپلیکس او گجو خان میڈیکل کالج چیپ ایگزیکٹیو آفیسر جناب ڈاکٹر فصیح زمان سے تشریف روڑے دے نو ورتا پخپل پروگرام کے ہر کلے وو ڈیرا مہربانی جی ڈیرا مہربانی خوش آرو سر قدرمنو کتن کو دا ڈاکٹر صاحب نبا منگا پختنی کو دا سوابائی دا یو ڈیر غٹ اسپتال چی اغا مخ کی وڈکوٹ اسپتال و باچا خان میڈیکل کمپلیکس و شکر الحمدللہ دا دی پا محنتونو باندے او دا سپیکر سے پا محنتونو باندے اغا کیٹیگری اے اسپیٹل بلکہ اغا ٹیچنگ اسپیٹل دے او گجو خان میڈیکل کالیجم دلتا که ددی پا محنتونو بانده ددی پا کوششونو بانده او دا سپیکر سیبا پا مدد بانده آغا دا پی ام ڈی سی نا رجسترڈم شو قدرمنو کتن کو دا ڈاکٹر فصیح زمان سیب دا منگا پختنی کوا دا گجو خان میڈیکل کالیج حوالی سرا او دا بچا خان میڈیکل کمپلیکس حوالی سرا چه نن سبا کم حالات روان دی پا گجو خان میڈیکل کالج کی یا دا باچا خان میڈیکل کمپلیکس کی منگ سرا نن خپلا بذات خود ڈاکٹر صاحب را غلے دے منگی او جہان منن نکو او قدرمنو کتن کو تبا اغا پا خپل و الفاظ ہوئی چی دا سم مسائل روان دی آیا دا ٹک تی دا دی دا اغا مسائل و بارا کی سخیالات تی جی دیرا مہربانی ټولو ناول خوزه د خیبر آواز ډیره شکریا دا کومه چې موږ ته ټایم راکړلو دا نه چې یو چینل دی زه ګورم ډیر شوق سره چې تاسو هر یو شی که تنقید وي که پازیټیو اپروچ وي ځکه چې زم د دې سوابع یو پارټ یم یو انسټیټیوټ سره دی نو د تاسو یو جان مننه چې د تاسو د دې کوششونو تاسو جی احمد صاحب وګورئ چې دغه میڈیکل کالج یو اداره جوړول وختي ما دا ټولو ته وویل چې یو انسټیټیوټ جوړول ډیر ګران کار دی انتهایي هارډ شپس دي او خاص کر بیا میډیکل انسټیټیوشنز بیا د کې پیشنټ هم سرو کیر دی د امپلایز دی سټوډنټس دی نو دا تاسو وکتل چې په 2013 پروجیکټ هو چې کله زمونږ صوبایي سپیکر اسد کیسر صاحب وو دا یو پروجیکټ وو د 2013 نه او بدقسمتۍ نه څه په دې کې بهم خیر وي د دې ریکګنیشن ډېره غټه مسله وه د دې انفراسټرکچر نه او په دې کې هغه اکویپمنټ او فیسلټیز نه یو کیټګوري ډي هاسپټل ډېر پرابلمز وو خو تاسو وکتل الحمدلله چې په 2018 نومبر 19 کې دا باقی دا موږ د الله پاک شکر او د تاسو سپورټ او د سپیکر صاحب فوکس وو چې دا زما یو غټ پروجیکټ دی نو موږ د پاکستان اوس پاکستان هغه وخت کې پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل اوس پی ایم سی دی نو موږ د ډیر د هارډ شپ نه او په دغه باندې په فل کرایټیریا باندې موږ سره هیڅ موږ ته هر چا ویل چې موږ په دا په سپیکر سبا مې چې زه په یو ډایرکشن باندې هم دا ریکګنایز کولی شم خو تاسو به رولز ریګولیشن فالو کوئ بالکل په کار هم نه او جی نو الحمدلله پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل نه پرو وایس چانسلر آل اوور د کنٹری ډاکټرز راغلل او د دې نوټیفیکیشن باقی دا د فیډرل ګورنمنٹ نه چې کم زمونږ باډي دا د ریکګنیشن او د پاکستان میډیکل اینڈ ڈینٹل کونسل نه دا میډیکل کالج ریکګنایز شو بیا د هاسپټل ایشوز وو دا چونکه کیټګری ډي هاسپټل وو تاسو بولی دلی وی چې 2016-17 پورې به د دې نارمل او پی ڈی 50-60-70 وو بالکل دا شانو د الټرا ساؤنڈ فیسیلیټیز پکې نو د ایکس رے فیسیلیټیز پکې نو د میموګرافي یا د سیټی سکین ډیر کم سٹاف وو ایون آرٹس پکې هم نو ځکه چې آرٹ کوم ډېر غټه مسلې دي بالکل جی بالکل کارډیاک یونټ پکې نو سی سی یو نو خو الحمدلله جی د تاسو سپورټ او د سپیکر صاحب د خلکو دواګانې وي په لږ وخت کې په کووېډ کې مونږ 16 بیډ آی سی یو ډیولپ کرا پراپرلی او ود وینټیلیټر الان کې دا به زه اوس دې ته راځم هم دا چې کوم ایشوز دي دا به هم زه په دې کې راولم خو زه صرف تاسو ته د هاسپټل او د کالج پرفارمنس خیم 16 بیډ ایچ ڈی یو دا کورونا لیب دلته اسټابلیش شو چې په هغه کې نیشنل هیلت کم چې زمونږ این آئی ایچ دی نیشنل انسټیټیوټ آف هیلت سینسز هغه په ټول پاکستان کې په پبلک او پرائیویټ انسټیټیوټ کې لیبارټریز کې دا پبلک هیلت لیبارټری د گجو خان 100% د دې ریزلټ ایکوریسی سرٹیفیکیٹ موږ ته ملاو شو په لاسټ ټو منتھ کې
among 30 او سافیسر ډیر الان کې فائنانشل کرایسس دی ګورنمنت په مجبوریانه دی خو چون کې زموږ لا سټوډنټس نه دی وتی 30 او سافیسر ما ویت پیډ هغه ته 65000 سټایپند ملويږي 30 او سافیسر موږ ډکړه دا سیکنډ او جاب شروع ماشا الله بل موږ دا تاسو ته ما چې په دې په دسه رورل ایریا کې د کالج اف فیزیشن اند سرجن دا کالج ریکګنایز کول ډیر ګران کار نو موږ 4 یونټس پیډیاټک گاینی سرجری میډیسن دا کالج اف فیزیشن اند سرجن ریکګنایز کول 4 ٹی ایم اوز موږ ته راغلل د پیډیاټک ارایول ورکړل اوس په لوم ته لیلا په دې هفته کې موږ ته 10 رجسٹرار نو دا زموږ دا لږ ډیر ایشوز چې وو دا ریفرل دا به هم کنټرول شي ځکه چې رجسٹر فولی ان چارج وی دا ورلد بالکل ډاکټر صاحب تاسو د ریپر خبره وکړه نو په سوابه کې دا یو ډیر مشهور خبره ده چې ریپر ټو پېښور یا ریپر ټو مردان نو موږ هم په دې باندې دا تاسو ته ریکوست کوو سپیکر صاحب ته ریکوست کوو زموږ چې کوم د کی پی کی سی ایم دی محمود خان صاحب ته چې کم سه کم چې سور هم فیسیلیټیز دی هسپیټل کې پکار دی یا په دې کې کم کمې دی چې غری پوره کړی شي چې کم سه کم دا ریپر ټو پېښور یا ریپر ټو مردان دا ختم شي بالکل چې موږ هم دیتا د دې څو وجوهات وځي ځکه چې کتا سو دی دلې دا خو کټګری دی هسپټل بالکل درې څلور وډونه و پکې اوس دا اپګریډیشن چې شروع شو نو تاسو تیر یو میاشت دوه مخکې بلی دلې چې موږ ته څلور وډ اند اوور شو هغه کې موږ یو ګاینی فل اسټابلیش کړلو درې وډ چې کم دی هغه صرف ریوینیو کمپوننت پاتې دی او صرف د کلاس 4 د انډکشن وشي نو زموږ میکسیمم اصل کې کوم ډیرم کوشش کړو کنسلټنټ نو موږ سره د بیډ کیپیسټی ډیر کم ها جی لکه اوس د موږ نیورو سرجری دوه بیډز وو د میډیسن 6 بیډز وو بالکل او همدا شه د ای ان ټی او دوه بیډز وو نو دا څه چمتا د ورډز سلور او اند اوور شل دوه پایپ لاین کی دی پرپز بیل بلډینګ چې کم پرپز بیل او ټی دا ابوشي خو یو شه سټپ وایز سټپ بای ټایم اخلي او ځکه چې فائنانشل کرایسس ایم دی د دې بیا سر رولز ریګولیشن دی فائنانس بیا پلانینګ سیل بیا بل د کورونا هم ډیر غټه کورونا ټول فوکس په دې باندې دی یو هټ ورډ چې دی 20 بیډ امونګ های ډیپندنسي یونټ ډیګریس سره پکې کورونا دی نو دا به ان شاء الله وخت سره سره کیږي باقی دا تاسو خبره بالکل ټیک ته ریفرل ایشوز او خو چې څومره ریسورسز دی موږ دلته دا ویلې دي چې دا یو ټیم ورک ته یو کور دی دلته خلکو هم دا سترګي دي چې دا دلته نه لاړ نشي نو زموږ میکسیمم کوشش کوو چې دا فیسیلیټی لکه چې موږ سره سیټی سکین سہولت شته د ډیجیټل ایکس رې شته دي د یورولوژي اکوپمنټ شته اوس موږ ډایالیسس سوټ ان شاء الله په فیوچر کې استابلیش کوو ایم آر آی ته پرم کوشش کوو نو ان شاء الله وخت سره سره به دا ایشوز کا خیر وي ټیک شي فلال خو زمونږ ار یو ایم اوس تا کیژولټی تا یا کنسلټنٹ تا مونږ اوس دا تاسو باندې دلی وی چې خدای دې نه کی روټ ټریفک ایکسیډنٹ وشي یا سبل څه وشي خو چې دلته نه ریفر کې نو تبو ورکه خپل دغه خې جسټیفیکیشن وخه چې دا تا ولې ریفر کو چې دا سو خو په خاص هسپتالونو کې کیږي کتا سو په خبر کې وګوره د پرایویټ نه پبلک سېکټر چې کم میډیکل هسپټل دی یا د پبلک سېکټر نه پرایویټ هسپټل ته ځي دا خو وی خو اصلي شاید دا چې میکسیمم ایشو چې کم دی مونږ دا کنټرول کو هم خلکو تم دلته سہولت نو زما خپل سټاف تم دا ریکوست ته لکه اوس دا ایشوز دی د باندې مرزو دا نرسنګ ایشوز یا دا میډیکل سټوډنټس نو دلته او پبلک تم زما دا ریکوست ته چې دلته یو خلکو یو دغه جوړه کړي فوبیا د هسپټل نه چې ګیټ نه رننوتی نه وي سو کې میز گاډ کی نو دا خو اوس دا ګورات مسخوتن ټایم دی اند او زور ته همزه زو سپورې افس کې ناس ته چې په یو ځای کې بم دا نه خو چې ما ته لا پاک ریسپانسیبিলিটি را کړې دا الحمدلله شای استابلیش کیږي روان دی خو ما چرته چاته انکار نه دی کړې ما خپل کسان ډیپیوټ کړي دي نو تاسو د عوام ته د ولست ما دا تاسو د میډیا په تواسط سره زما دا ریکوست ته چې تاسو ما ډایرکټ کنټاکټ کوي زما نمبر د هر چا ته پته دا وایي تاسو ریفر کوي سو ما سره کنټاکټ کوي کدل ته نیوی د فیسیلیټی دلته نیوی نو الحمدلله د کپه خبر کی که اسلام آباد کی یا زما کلاس فیلو دی یا زما سټوډنټس دی نو هلته به تاسو ته ایشوز نیوی بالکل ډاکټر صاحب چې کوم خبر او کړه قدرمنو کتون کو زما خپل تعلق د پنجپیر کلی سره دی موږ سره په واکینګ ډیسټنس باندې دا هسپټل هم دی کلم زو هسپتال ته تلې نو ما ډاکټر صاحب ته کال کړي ډاکټر صاحب ډایرکټ زما په یو کال باندې راغلی هم دی زموږ مسلې عمل کړی دی نو ماشاءالله د سوابای د پاره ډاکټر صاحب دا زموږ یو فخر هم دی موږ په ډاکټر صاحب باندې نازي کوم او الله تعالی دی ولا نور هم داسې د غور کې چې زموږ د سوابای د پاره خدمتو کې او زموږ د عوامو خدمتو کې نو موږ د سوابای عوام
چې سوروم دی موږ د ډاکټر صاحب ډیر شکر گزار یو موږ یو جهان مننه کو قدرمنو کتونکو ډاکټر صاحب نوا پښتون نور هم کو ډاکټر صاحب تاسو سره په دې اسپیټال کې د نرسنګ سټاف حوالے سره تاسو سره سور نرسنګ سټاف ته په دې کې بیا میل او پی میل سور دی د 10 د چې موږ سره 120 نرسی دی مخکې خو 65 و 64 بیا موږ سپیکر صاحب ته بار بار ریکویسټ ہے هغه هم پکې ډېر سټرګل وکړلو نو 42 بیا موږ ته د یو 6-7 منتھس وچ اچھا تھرو کمیشن راغله دی هغه ٹرانسفر دلته وشو نو هغوی پراپر ٹریننگ ځنې پکې ډېرې کمپیټنٹ هم دي او دلته راغله لې سروسز په کورونا کې ډېر ایشو سټیکر مو د خدمات ډېر دي ډېر دي ځکه چې دا د بیک بون وی د یو هسپټل نو فیمل هو ډېری دي میل نرس چې دي هغه تقریبا 10 یا 12 13 دا شه دي او فیمل ډېر دي نو زمونږ په غوي باندې فوکس ته د غوي فیسیلیټیز د غوي رائټ ته زبر تاسو ته اوس وایم چې دا یو ایشو جوړ شوی زمونږ بچا خان میډیکل کالج کتا سو گور یو پروجیکٹ شروع دے اپگریڈیشن بالکل دے اپگریڈیشن نوم دے چے اپگریڈیشن اف بچا خان میڈیکل کمپلیکس فار دا ٹیچنگ پرپز اف گجو خان میڈیکل کالج پگ کے سر ریزیڈینشل بلڈنگز دی سب کے وارڈز دی جی جی نو پر ریزیڈینشل بلڈنگز کے مونگا غلا اوس پر انڈر کنسٹرکشن دی خو مونگ سارا چون کے دلتا ماشومان ہے دا ایم بی بی ایس سٹوڈنٹ ماشومان او ماشومان اغا رازی دا آؤٹ اف ڈسٹرکٹ بالکل سوک دا بونیر نا سوک دا چترال نا سوک دا ایبٹ آباد نا نو دل تا مونگ دا کلچر دس ہے دے چھ مونگ دلتا دا کمپرمائز نشو کولے چھ بوائز سٹوڈنٹ یا گرل سٹوڈنٹ تے مونگ بار بلڈنگز ہوتا ہے بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب دا یو جائز خبر ہے دا پختو دا روایات مطابق چھ کم دا ماشومان دی یا دا کم ماشومان دی دا زمنگا مستقبل دے دا زمنگ یو فیوچر دے نو منگلا ندی پکار چھ دا مستقبل او دا ماشومان کا غاز منگا زنا ندی یا زمنگا ماشومان الکان دی سٹوڈنٹان چھ دا منگا دا انسٹیٹیوٹ نا باہر اولی گو یا باہر پاتے کو تا سو تخپل پتہ دا قدر من کتن کو چھ حالات سورا نازک تھی نن سبا کم حالات روان دی نو دا خو گجو خان میڈیکل کالج یا بچا خان میڈیکل کمپلیکس چې سورم ایڈمنسٹریشن دے دا د اغی یو ذمہواری دا چې دا ماشومان مور پلار اغی ته حواله کړی دی او دی به دا اغی ماشومانو مستقبل جوړی نو دا اغی مستقبل لپاره ڈاکٹر فصیح زمان صاحب دی یا د دې ایڈمنسٹریشن چې سوروم دی نو هغه ماشومان ته په کالج کې دننه هغه ته د هاسټل فیسیلیټیز ورکړي دا پاګه کې یو مسله یو ایشو روشته شوې ده د نرسنګ حوالے سره چې نرسنګ سټاف هغه زمين قابل فخر کا هغه زمين پیمیل دی او کمیل دی موږ ورته سلوټ کوو موږ ورته سلام کوو چې په هر یو سخت وخت کې دغه نرسنګ سٹاپ مونگ تا اولادی زمان عوام تا اولادی یکا پا کرونا کی دا طولو نا زیاد خدمات ڈاکٹر صاحب دا دی دی نو مونگ با دیم سپورٹ کو دام زمانگا مطلب دا زمانگا ریلیٹڈ دی سوک پا زمانگا رشتہ دارانی سوک پا زمانگا دا کلی سوک پا زمانگا دا علاقوی دا پختنو علاقو بای دا پنجاب بای خوبار حال دا زمانگا یو عزت تے ایلا با مونگا قدر کو ایلا مونگا عزت ور کو اغیلا با مونگا الٹرنیٹ زمین ور کو خو اکارڈنگ تو دی رولز ان ریگولیشن بور کو ڈاکٹر صاحب نو دا چکم ایشو اس روان را نو دی حل طرف تا تاسو سو وای قدر منو کتن کو تجدا ایشو بسنگ حل کی دا دس وجی ما تاسو تو وای کنا چے دا نرسنگ یو ہاسٹل شتا جی پاگا کے 32 رومز تھی پاگا کے خو زمون سره 60-65 نرسنگ کی جی جی ارٹک تے بیچلر دے خودی پکے فیملی زم دی بیچلرز اور نرسنگ ہم پکے اوسی گی باقی ریزیڈینشل ایریا خو تاسو ګوره چې انډر کنسټرکشن د بلډینګز پکې شو مونږ فرست بیچ د گرل سټوډنټ چې دی د ته مونږ اماغه په دانه وی نیو کنسټرکټډ بلډینګ چې دی په هغه کې ډاکټر راستلو جی جی ډاکټر رانو د ریزرویشن خو مونږ وی چې د ارس ټیمپریری سیټ اپ ته وخت سره سره بو د خپل بلډینګ د فرزم کا ير شوی دا 136 کانال نو زمونږ د اوسم سی ان ډبلیو سره په لاس وی کې میټینګ او ما ورته وی چې کم سکوپ اف ورک ته تاسو کنسلټنټ چیر کوي ټول نو ول تاسو ریزیڈنس د موږ سټوډنټ ته جوړ کړو د سکرټریو میډیکل کالج باندې دا ټول پروجیکټ یا یو انسټیټیوټ پر میډیکل کالج باندې پروجیکټ دا ریسټورانټ دا مارکیټ چې هغه د کالج پارتنر دی خو هم د دې د وجه علاقې دی بالکل دا ډیولپمنټ چې سورا موشو زموږ په سوابای کې لکه دغه قزمه کې به دغه ځای کې چا په 50000 او 60000 باندې هم کنال نه غستو خو د دې بچا خان میډیکل کمپلیکس او د گجو خان میډیکل کالج په وجه باندې هغه ځای
کمرشل شو نن هغه په کرونونو باندې نه ملاویږي دا بالکل زمنګ د مشرانو زمنګ د پاکستان تحریک انصاف او د سپیکر سه و دا یو خصوصي پروجیکټ او د سوابای لپاره موږ دا غو مننه کوو تاسو په دې باندې لګ نور او روشنایی واچو چې دا کم نرسانو احتجاج کړي دي نو تاسو هغه سره نن ملاقات وکړو هغه سره تاسو میټینګز وشو هغه میټینګز حوالے سره تاسو قدرمنو کتونکو ته لګ پلو الفاظ باندې وای چې تاسو کم طرف ته روان یی ٹھیک شو جی مونږ د سواجی تاسو تمه وای چې گرل سټوډنټ مونږ په ډاکټر راستل کې اکوموډیټ کړي 102 گرل سټوډنټ جی جی هم د ډاکټر راستل دی خو هغه بس په دې کمپرمایز وکړو چې دا ماشومان دي مونږ ته به وخت سره سره بیا میلاو شي بل د نرسنګ په بچا خان میډیکل کمپلیکس کې خپل هاسټل شته جی دا اوس د سدي بلاکس جوړیږي په دې کې پی سی 1 کې چونکه دا خو د پلاننګ سیل او د پی این ڈی ڈپارٹمنٹ دغه چې هغه فن په دې لوکیټ کی چې په پی سی 1 کې دا دا شو دا دا شو جی جی خو موږ خو خپل منیجمنٹ هم چلو بالکل نو تر اوسه پورې اټول نور چې دی انډر کنستراکشن دي خو چونکه دا فرست ایئر سټوډنټس موږ تراتل دا خو په میرټ راغلی دی او سو ورځې نورم لیټو نو موږ سی این ڈبلیو والا هم ډیر مشکور یو او دا کم کنټریکټر چې دی چا سره هغه د خپل ځکه چې هغه ته ریلیز هم نه دی شوی چې پینډنسی باقی ده خو هغه موږ ته په وار فوټنګ باندې دوه بلاکس چې دی هغه کې سلور فلیٹس دی نو په هغه کې موږ 54 سټوډنټس گرلز او بوایز اکوموډیټ کړل هغه د پاره فرنیچر ډیسپلی شو صفایا نه وشولې بجلی ورته خپل د غنیشته ترانسفارمر بجلی موږ ورته د کالج نه ورک واټر سپلای د کالج نه ورک چې صرف هغه ریسورس دي چې د کالج لکه د کلاسونو نور لیټ نشي ځکه چې دا د پی ایم سی ریکوایرمنت دی او د دې وخت خرابې دو موږ نرسنګ او ایڈمنسٹریشن پر کانفیڈنس کې اگست او دا زما انډیویډوال فیصله نه و هغه هم په دې باندې ګریو نرسنګ هم په دې باندې دو درې ماته په میټینګ وخت کې راغله نو مورته مې بچې دا د تاسو رائټ ته خو تاسو خلې اکوموډیشن شته خو چې دا وخت سره سره دا نور کنستراکټ کیږي نو دا د سند د چوس یو زیب او په پی سی 1 کې وی دا به د مغی تاسو ته بل بلډینګ کو یا به دوی شفټ کو هغه ته نو هغه ار اشه سایلنٹ خاموشی سره روان او پرونه بل اور چې زمونږ وی پی اډمن او کم اس اس سیکشن او چې فرنیچر سپلای کول او نن سبا د غوی انګور دغه وایټ کوټ سیریمونی او په دغه باندې اتیکس او ټیکټس باندې لیکچر نو په دې کې ال اف سډن د نرسنګ چې د دوی پوره دغه د برنی کسانه پکې راغلل نو ما تخل کوي چې خپل ور سره مړه کېږي کمیټي ورته کوم نه زه خپل یو شای چې په نیګوسییشن یو کم کیږي بالکل جی ناغوی ته موږ مختلف آپشن ورکه ما ورته ریکوست ورکو مې دا زه تاسو ته ریکوست نکوم ځکه ځان ته ریکوست کوم نرسم زما پارت ته بالکل جی نو ما ورته دا وې چې فعلا تاسو د جون جولای پورې اوکې او تاسو خو په دې سټیج کې ځکه نن ورته چې هغه پی سی 4 موږ نه دی ساين کړی پی سی 4 خو بل ساين کیږي چې هغه چک میټر ولې کی پراپر د غو یوټیلیټی بیلز برازي ناغوی ګریو یو نن چې الکان نن وتل نو دا ډېر افسوس خبره ده چې زموږ سټوډنټس ولاړو جی نه کې پیرنټس ته لری لری نه راغلیو او اصل ته چې هغه نه نوتلو نو نرسنګ سټاف هغه ته هرډل جوړ کړل او هغه نه پر خودل چې او سامانونو تلته دا ما ته بیا معلومات چول بیا پکې ډی سی یو میټینګ کار کړل بیا موږ دا هغه نمائنده بوتل له ډی سی زموږ اډیشنل ډیپټی کمشنر اسسټنٹ کمشنرز دا ټول ناشتو هغه یو مرته دا وی چې موږ ته جست 4-5 منس راکې موږ درته اف ډیوټ درکو ما ورته ایز چیف ایگزیکټیو زبم درته اف ډیوټ درکم چې 4-5 منس کې الټرنیټ سب بندو بس ونه شو یا تاسو ډیسپلی شو نو موږ د دې ذمہوار خو هغه په اوسه پورې نه ګری کې دل نو اوس ما خام کې جن کې چې کوم لری لری وی پیرنټس سره ځنې لاړې ځنې سامانونه کې خو دل نو هغه اوس ته زموږ ډیپټی کمشنر نه سبا پورې ټایم وخت دی نو دا ایشوز په نیګوسییشن باندې پترټ باندې چې تم د پیشنٹ کیئر هم پریک دی یا روټ ته روزه د کلچر د دې اجازه نه ور مونږ په خپل دغه باندې الحمدلله پرفیکټ یو ته چا رائټ نه کې کو مونږ تر دواړه پریشس دي خو کدا ځنه خلک کنټروورسي پیدا کی چې دا کالج دی د هاسپټل دی نو کالج د هاسپټل د وجه دی هاسپټل د کالج وجه دواړه د گورنمنت دی گورنمنت دی او دا فیصله خو بیا انټرنل مینیجر ما تاسو ته ونه چې ډاکټر راستل چې څنګه جوړ شو مونږ ما پی سی 4 ساين کړو ما ګل سټوډنټ ته اعلان کړو ځکه چې کلچر د څه و چې بارمانه شو سوالي مخبل بنگلا
boy student ta work za pa yo doctor hostel yo kamra ke wo se gama mnch hostel la wak ke zamung andre bol chief da ga che speaker sab da provincial speaker za wak ke vice principal hum zama de ke da gam no khwagat chu ke cha technical advice no work kare mnch hostel che de ata su de 32 kamri di among boy student ta work kare yo hostel mung bar ni wala de cha gam mung ta de security der got issues thi mung da dig mardan aw da dpo sab mashkuru che ma bal aur da la de si di che lady constable ma aur ta request ko no dwak lady constable mung provide ke khulai era wal na de work no dil ta gora mung da de si di che da da archa bacha ke de na we ayo kas question am da okro che ka we ta da arrangement ke de shi medical student ta no nursing ta no me gora nursing che kam families wale di aga aus rent akhli abara muse de for the time being da che da ta so kam issue jodawe da total three blocks thi aur pag ke takriban 16 flats thi no de ke khub sirf 16 families zay ki gi aur agam dada che da priority dada che well essential services their distance kayo kas da bonir bhi aur bal da batabad no da batabad wala barazi no da se na che 200 nurse se batap de ke accommodate ke flatu na wo aur ke bolo doctor saab sa so khabar kat ko ma چې کوم زمو سټډنټان دي هغه کجنه کوي دي یا کا الکان دي نو هغه خو میچور نه دي مطلب اوس سبق زده کوي اوس لا طالب علم نه دي یا طالب علم دي نو دا هغه دوره میچورټی نشته نو زموږ لدا په کار دي مشران ولاد د بچا خان میډیکل کمپلیکس یا تاسو د گجو خان میډیکل کالج چې دغه سټډنټان دی په خپل نظر کې او کالج د نن چر دی ولای د نن اوساتی باقی چې کم نرسانی دي یا کم نرس زموږ میل سټاف ته چونکی هغه خو میچور دي هغه مطلب دا دی یو فیملی ولدي نو هغه بارو تاسو اکوموډیټ کول شي نو هغه تاسو یو الټرنیټ بار یو اسټل او کته دو ډیر ملاوی کی دوم یو پر ټایم بینګ چې سورا پورې مطلب یو بلډینګ نه جوړ شوی نو تاسو ورته بار یو هاستل هایر کایو ډایرکټلی موږ ورته هم جیم دا وې چې موږ د سټوډنټ ټایم ډیر پریشس ته د دوی سرویسز ډیر پریشس دي چې ځکه چې پیشنټ ته سرویس ورکای نو ایگزیسټینګ د دوی یو هاستل شته تاسو ته مو او ټولې پکې اکوموډیټ دي نور سره خو بچی دي هغه تکوس دا فلټس دوی ته موږ ایډوکیټم کو اکارډنګ ټو پی سی 1 نو دا خو تاسو ته مو چې 12 13 فیملیز په پکې راځي وخت سره سره د پیرامیډیکل فلټس دي بیا ورپسې ډاکټر فلټس دي څنګه چې موږ ډاکټر راستر ورکو او زموږ خو دا کوشش الټرنیټ چې موږ سپیکر صاحب تم دا ریکوست او چې زموږ د خپل کم لینڈ دے چې موږ پرچیز کړه دے نو د موږ کنسلټنټ هم هایر شوی دی خو په یو ورځ خو یو شی نه کیږي نه ټایم علی او نو موږ چې ورټیکل بلډینګ دا اسټل اکوموډیشن سټوډنټ ته جوړ کینو وانس فار ال دا ایشوز وون چې خو دا خو ټیمپریری اوس کا خلق دارا پاسی د صوبې خلق چې دا هسپټل دا کالج خو په میک شه بلډینګ سره جوړ شوی دی چې پیشنټ را پاسی چې دا خو زموږ کوالې شو هسپټل کې کالج ولې جوړې دا نو دا هسپټل خو بمغه شه د بي اچ او مثال موږ چې کم څه کې د ایڈمنستریشن افیسز دی کلاس رومز دی دا هم د هسپټل پارت دی خو وخت سره سره پرپس په بلډینګ ته پارس مکه غستلې شوی دا بالکل او زما د تاسو د چینل د وساتت سره بیا د خلکو ته ریکوست چې دین نه م پولیټیکلی ایشو جوړوي مدا نه مسله جوړوي نیګوسییشن دا بار 15 غټه صدر سره کې ناستم د ډیسټریکټ ایڈمنستریټر چې کم دی اگر ڈی سی او ڈیپٹی کمشنر دی هغه در سره کې ناستو ای ڈی سی در سره کې ناستل او گور صاحب اسسټنٹ کمشنران در سره کې ناستل نو بس په کار د چ تاسو په خپل دغه کړه ټیمپریری سیټ اپ ته او چې کم بلډینګ نور جوړیږي د جون جی او جولای چې کله مونږ ته انډور کیږي ور سره ور سره به اکوموډیشن کو بالکل قدر منو کتن کو د ډاکټر صاحب ډیر خپل خبرې او ډیر درنې خبرې هر یو سیز په زور باندې نکیږي هر یو سیز په ټیبل ټاکس باندې کیږي نو دای دی کینی دای دی ایڈمنستریشن سره خپل مطالبات ورکی خو جایز مطالبات ته ورکی ان شاء الله تعالی زمونږ دا امید ده چې ډاکټر صاحب غونه کې یا نور زمونږه چې کوم آفیسرز دی په میډیکل کالج کې یا په بچا خان میډیکل کمپلیکس کې غیبا د خپل سټاف او جایز مطالبات منی او زه خپل ځانی دا د میډیکل چې کوم نرسانی دی یا میل سټاف ته غیتا دا واما چې د دې میډیکل کالج او یا د گجو خان او یا د بچا خان میډیکل کمپلیکس مثال اوم د یو ریاست د یو ډپارټمنټ دی
او دا زمون په آئینی پاکستان کې دا شامل دي چې کله ریاست ته ستا د کور ځمکه هم چې کوم دی نو مطلب هلته ضرورت پیښ شو نو هغه به تا نه د خپل کور ځمکه هم اخلي په آئین کې دا لیکلي دي نو لحاظا دا خو د ګورنمنټ اداره ده اوس چې ګورنمنټ ته کوم بلډنګ پکار دی نو دا ګورنمنټ سره یو اتارټي ده ګورنمنټ سره دا یو پاور دی چې هغه بلډنګ هغه چا ته الوکیټ کوي یا چا نه علی چاله ورکوي نو زما قدرمنو کتونکو تاسو ته دا د خپل ټی وی په شیشه باندې یو ریکوست دی اپیل درته کوم چې د خدای دپاره د خپلو ماشومانو مستقبل مه خرابوئ یو دا زمونږ یو فیوچر دی دا زمونږ ډاکټران دي دا به زمونږ کوم دی نو د قوم معماران دي نو دی ولې تاسو کوم دی نو د یو ښکلي ماحول نه د یو ښکلي چاردیوالۍ نه بار ماحول ته راولئ یو نو لحاظه د ډاکټر صاحب سره تعاون وکئ بچه خان میډیکل کمپلیکس سره تعاون وکئ گجو خان میډیکل کمپلیکس سره تعاون وکئ انشاءالله تعالی سپیکر صاحب چې کوم پنډونه د دې لپاره منظور کړي دي د 164 کنال ځمکه هغې باندې سیکشن 4 هم شوی دی ایواډ شوی هم ده په هغې باندې به ډېر ښکلي ښکلي بلډنګونه هم جوړېږي نو دا په ایک ٹائم بانی نکی گی چھ مطلب دار تانن یہ کم دنو یو پروجیکٹ منظور کو ہوتا پہ پاپتا کے بلڈنگ ہو خوش نہ دے دیکھ پل طریقہ کار دے دیکھ پل پی سی ون جوڑی گی آگے سٹیجز نبا دا زی دا اسپیٹل چھ کلا جوڑے دو نو دا زما یاد چھ چھ دا چھ کم دنو دیکھی وڑی وڑی یو سو بلڈنگ گونا ہو جاگا او دا خوڑو کیا گونا کی اسپتالو نن چھ من گورو نو دے مشرانو پا خدمت پانے دے مشرانو پا جذبے بانے آگا نن سبا کیٹیگری اے اسپیٹل بل کې هغه ټیچنګ اسپیشل ډیکلیئر شو او موږ ته ډېر فیسیلیټیز دلته په ډور سټیپ باندې میلاو شو قدرمنو کتونکو د ډاکټر صاحب نه بس اخیری پوښتنه کومه ډاکټر صاحب د سوابۍ غویرو پوښتنو ته څه پیغام ورکول غواړئ زما خو موږ ته مخکې نام دادا چې ډېر ماشومان دي چې خواږه سوابۍ وال په کلچر وی دا زموږ د پښتونخوا فخر دی که دلته وګوره ډېر مخلص خلک دي ایجوکیټډ خلک دي خو په دې میډیکل انسټیټیوشن د وجې ډیولپمنټ کارونه هم تاسو وګورئ ډېر شروع شول دلته به پرایویټ اسټیډیم شروع شي نور انسټیټیوټ شروع شول زمونږ تاسو د خبر مرایا شو چې ګوره زمونږ نرسنګ ایم او یو ساین شول زمونږ پیرامیډیک ایم او یو ساین شول نو داسې به ورو ورو کېږي زما به صرف د ولس ته دا ریکوست دی زما دا میسج دی چې زه دلته ناست یم ما تعالی پاک ذمہواری راکړې راچولې در په زما په کندو باندې زما په وګو باندې زه تاسو ته دا ریکوست کوم چې په دې مریض باندې یا په میډیکل سټوډنټ باندې پالیټکس نه دی کول پکار یا د یو اسپیټال بدنامول تنقید د تاسو حق ته کم ځکه تاسو پوهیږئ چې دلته اوس هرډل وي خدای غو سولوشن هم شته تنقید برای اصلاح پکار دی زه ناست یم زما سٹاف ناستی زما فوکل پرسن ناستی ما خپل کلا زن کلاس 4 ڈیپیوٹ کڑی دی چې پیشنٹ تک گرده را گرده کچا اور سره سر زیادت ہے وکی ما تا پا پٹے بانتے ہوئے اگوی تم زسنا ہم خوچ خلق فیسیلیٹیٹ کی گی زکر چی دا دمر خواری دا منگ پیشنٹ دا پارکو نو زما بیا دا ریکویسٹ دے دے اولیس دا پارا چې کم روغ دی اغوی د اخلا پاک روغ ساتي چې کم بیماران دی اخلا پاک ته اغوی ته شفا ورکي زمان نمبر 24 اور کولاوی زب نمبر نه بانتم کیژولټی کې سټاف یې زما نمبر التم دی کچا سره څه زیاتې هو شو چې جسټیفایډ نه یو دا چې څه سہولتي او ریسورسز موږ سره نه نغه به مجبورن تا کېږي خو بغیر د دینا جسټیفیکیشن کچا سره زیاتې هو کوزه د پرنسپل دفتر کې ناشته هم او زه چیرمن هم د ډیپارټمنټ اف فورنسک میډیسن کالته نیو یلته ناشته ما ته تاسو ډایرکټ راتلای شي او زه به تاسو زه خپله ایډمنسٹریشن کوم زه خپله ډاکټر یم الحمدلله زه خپل هم په ټریټمنټ باندې هر یو کس تاسو زه دا کم علاج سہولت ته ابزه تاسو ته کومه او مونږ دا د صحت انصاف کارت د سپیکر سره په ډایرکټ اوس باندې هغه هم شروع کړ او د نه علاوه زموږ ویکسینیشن سنټر هم جوړ شولو کووېډ هم شته کم بس خلک تدام ذکر کم بس شیزونه د سیدی چې ګورنمنټ نامینل چارجز دي اغه هم خیر د کډیر ډیزرن کی هغه سر مونږ سره دا د غشتہ چې مونږ فری کولې شو باقی د تاسو علاج تاسو ته سہولت رسول ولستا زمونږ کار دی زمونږ ایڈمنسٹریشن کار ډیره مهرباني مننه یو جهان مننه کوم د ډاکټر پسیو زمان صاحب قدر منو کتون کو دبل پروگرام پورې حماد یوسف زایلا اجازه ورکې د الله پامان